شیر و محترم و حاضرین و سامعین و ما چستا سود اڑان دی دا مسلم شریف و یو حدیث مبارک ذکر کو دا حدیث مبارک حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا نقل کی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائل ثلاثتن دری کسان دی لا یکلمہم اللہ یوم القیامت خبر بونکی ددوی سر اللہ پاک دا قیمت کو رز باندی ولا ینظر الیہم او نظر بونکی اللہ پاک دوی طرف تا ولا یزکیہم او نب پاک کی دوی لرا ولہم عذاب علیم او د دوی د پار دردناک عذاب دے عربی فرمائے ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کلمات دری کرتا او فرمائے فقرأها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث مرات دری کرتا دا سو فرمائے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے خابوا وخسروا من هم یا رسول اللہ نا مراد دی ناکام دی خساری والا و تاوان والا دی دا سوک دی دا کسان دا خوڑے لوی خساری تاوان و نقصان کی پریوت لی دی دا اللہ نبی دری کسان یاد کرد نمبر ایک المسبل ازاره اغا انسان چه غز ولندون کے دے کتکون کے دے لنگ پل لر پرتوک پل لر دگیٹونا لاندی دویم نمبر والمنانو احسان زباطن والا احسان زباطن کے او دریم نمبر والمنفقو اخرسون کے خرسون کے سلعتہو دا سامان خپل بالحلف الکذب دا درو پا قسمو سرے زما محترم منگو تاسو دی روایت تا سو چکو دیکھ دا اللہ نبی درے کسان یاد کری دی او دا غوی متعلق دیر خطرناک وعیدون ذکر کری دی دا دیر سخت و عذابون تذکرے کری زما محترم کمنگو تاسو کتی سو چکو زما محترم صلور وعیدون دا اللہ نبی پرمائیل دی درے کسان متعلق رنبنے وعید دادے لا یکلمہم اللہ یوم القیامت خبری بونکی اللہ جل جلالہ دا دے کسان سر دا قیمت کو رز بانی محدثین لیکی دا دے خبرو نکول نمورات کمی خبری دی دا شفقت خبری دا رحمت خبری دا مہروانے خبری دا خبری با اللہ پاک بھی سرنکی باقی دا غضب خبری او دا غصی خبری دا بور سرکی دل تا جدا کو منفی راغلی دا دا رحمت او دا مہربانے دا خبر راغلی دا بعض محدثین دام فرمائی چی دا سر بو سر اللہ خبر نکی بلکی دا ملائک کو واسطہ بدوی سر خبری کی او بعض فرمائی چی نا اللہ بو سر خبری کی لیکن دا غضب او دا قہر خبری بور سرکی دا رحمت او دا شفقت او دا مہربانے خبری بور سرکی دا یو وعید شو دویم وعید ولا ینظر الیہم او نظر بنکی اللہ تعالی دا دوی طرف تا او دا کم نظر دے دا دا رحمت نظر دا دا مہربانی نظر دا دا کرم نظر دا با اللہ جل شانہو دا دوی طرف تا نکی زما محترمو فا اغلو یو رز باندی فا اغا حیبتناک و رز باندی اغا سخت و رز باندی چی دا اللہ دا رحمت نظر و نشی بل دا پناہ زین نشتا بل امید نشتا دے بل دا خلاصی لار نشتا زما محترمو لیکن دا اللہ نبی اوپر میل چی دا درے کسان ندی ولا ینظر الیہم اللہ پاک بد رحمت نظر دی تبیتا نکی دا دیر سخت خبر دا زما محترمو درہم نمبر ولا یزکیہم او اللہ پاک با پاک نکی دوی لرا دا گناہون نبی پاک نکی چل جہنم نبچ دا درہم وعید شو او سلورم وعید دا ولہم عذاب علیم او دا دوی دا پارا دردناک عذاب اللہ نبی سو فرمیل دا دوی دا پارا دردناک عذاب دے بیر ایو فرمی فقرآہا رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث مرات دا اللہ نبی دا وعیدون دری کرت اداو فرمائل لا یکلمهم اللہ یوم القیامت ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم دری کرت اداو فرمائل. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی خابوا وخسروا من هم یا رسول اللہ. اے دا اللہ رسولا دا خلق خو ناکام شو دا خو نا مراد شو دا خو تاوان او خساره کی واقع شو دا سوک دی او سوچ کا وے زمان محترم نو درے کسان ورطا یاد کری دی اے کیوڑن بنے کس المسبل ازارہو اغا انسان چی دا اغا لنگ دا اغا پر تک دا دگی پونا لان دی وی زمان محترم ان سبا منگا تاسو معاشرہ کی سوچو کو دا حکم گورے دا نارینو متعلق دے دا نارینو پا بارک کی دے زنانو بارک کی مسئلہ دا دا چوی بخپل لنگ خپل پرتو او دا گیٹو نخکت ساتی دا اوی دا گیٹو نپورتکول دا گناہ دا دا حکم دا نارینو متعلق دے زمان محترم دوے من اکتا پا کی دا دا چی دا دا اغا لباس متعلق دے چی کم لباس دا پورتا نلان دے خربت تلے جا کپڑی وی مطلب پرتوک دے سادر دے چوغا دا لنگ دے وغیرہ دغا دا پورتن چکم لباس لاندی طرف تتلی اغی کی دا حکم دے باقی چکم دا لاندی طرف نکم اغا جرابی وغیرہ یا موزی غستلی کی دیکھ گیٹائی کپٹی شن دا سباک نکی دردی نمستثنا خبر دا غد لان دی طرف نا لباس دے دا حکم چی دے دا دا پور دا طرف نا چکم لباس لان دی تلے زمان محترم منگا سوچو کو دا دا خطرناک وعیدونو لنبنے کس دا اللہ نبی سوکیات کو المسبل ازارہو اغا انسان چی دا غد لنگ دا غد پرتو گو دا دا گیٹو نا لان دی خکتو زمان محترم مواشرہ کنن سبا سوچو کو 95% خلق نن چغوی تا منگا اگورو دا غوی پرتوگو دا غوی لنگ اغد پینسو نخکتا دے بلکہ دا نن سبا سوک سو گناہ نگنی دی طرف تا سو توجہ نشت دے بلکہ دا یو کلچر او دا یو تہذیب گن لیشی چی دا خکتا پینسی لکا دا خود پا رنگا خلپ پیزار کی پینسی راکا گی حالانکہ دا سمر لیو گناہ دا زمان محترم احادیثو کی چھتا دی متعلق کم وعیدون راغلی دی اگا منگو تاسو رو حیران بپاتی شو چھتا سمر وعیدون راغلی دی او بل طرف تا زمانگا بے فروائی بل طرف تا زمانگا بے غوری اگر تا چھو گر انسان حیران پاتی شو نن سبا پوئی خلق تعلیم ابتا خلق او دارنگی خواس خلقو تا چھو گوری دا گوی پینسی اما دا گیتو اللہ نشکت باتی دی سما محترم پدیبانی سوچو کو دا خبرہ دا دزرن واخلو دی خبرہ بانی غورو کو نن سبا اکثر خلق علماء فرمیوی دا بے خوند گناہ دا بے خوند کستا پینسی لان دیو که پورتوی پدی کس خوند و مزن ملاوی سشو شاپک نشت دے لیکن چی لان دیوی سمر لوی جرم دے او چی پورتوی او سمر کامیابی دے دغی و عیدنون اخلاسی ری زمان محترم دا تاوستا گا حادیث بیانو چی دے متعلق راغلی دی انسان حیران پاتی شی بخاری شریف کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک دے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کی فرمائیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی ما اسفل من الكعبین من الازار فی النار. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دلنگ حق ایسا چی غد گی تو نلان دیوی دخپی سم ریسی چی دلنگ دی پر تک پر تکڑی وی دا اللہ نبی فرمائی وی دا غیسا بدا دا جہنم پا اور کی وی سوچ کو منگو تاسو دا یو مضموم فعل لے دا یو مضمت راغلے شوے کار دے پدی سونا مضمت حدیثو کی راغلے ری دارنگی اوبل حدیث مبارک کی رازی مشکات شریف کی حدیث تے حضرتی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حدیث راوی دے فرمائی ویو کرتی او صاحب منزک دا اللہ نبی دوڑان دے پیغمبر علیہ السلام اور تکتلی چی منزے کو کلے چی منزو کو پیغمبر علیہ السلام رو وقتوی دل تراشا اور توی لارشا او دس چردام دوبارو کو منز دوبارو کستا منز نلے شوی
کل چه کس لاړې پیغمبر علیہ السلام سره او بل صحابي موجود و هغه ته تپوس کی اے د الله رسولا سوجدا چې دې انسان منځو کو او تاسو ورته دوباره د منځ کولو حکم کو نبی علیہ السلام ورته فرمایل وی د منځ کو انه یصلی د منځ کو خو په داسې حال کې کو چې د دو لنگ هغه د گیټو نه کتو او نبی علیہ السلام ورته فرمایل ان الله لا يقبل صلاة رجل مسبل ازاره وی اللہ جل جلاله منز نقبل ددا سے انسان چدا لنگو پر تو اغد گیٹو نخکت دی امشکات کے داری ویس علماء فرمائی دی حدیث مبارک کی نبی علیہ السلام دو فرمائی لی چی اللہ پاک دا اغا انسان منز نقبل چدا چا لنگو پر تو اغد گیٹو نلان دی علماء لکی چه دا سی حالت کی سوک منزو کی وی دا سی منز دا دوبارہ کول دا مطلب دا واجب اعادت دا سی منز کول چه دا انسان دوبارہ منزو کی چه دا کم انسان دا منز پا دوران کی گٹائی اگا پٹی وی پا پرتو بیا پا لنگ وغیرہ بے علماء پرمی چه ٹک دا پینسو یا لنگ چه گٹائی اور بانی پٹی نو منز اعادہ خو ٹک دا ذہن بے واخلی لیکن دل نے بیت دت دل او 10 بار کہ ول حکم کو چلاش تو دوبارہ او 10 مکار او 10 مکار حالانکہ دا خو معلومه خبر ہے او 10 پر سر نہ ماتی علماء محدثین فرمائی وی دور تا زجر او د توبہ او د زرون دے پارو وچ شاب او 10 دوبارہ او لہذا دا سن دا بعض کسان صرف پمانزک کی پر تو گچت کی او گیٹا اخکار کی نا نا تو مسلمان شاندار ہے چہ دا بس نیر گیم کی دد گیټه بخکارو وی دد لنګ پرتو دا به پورته وی اول خو عظمت دار چې نس په سوق احادیث کرا غلې دي عربی کې زنګون لاندې د خپې تصاق وي د دې نیمې پور خپل پرتو بچت ساتل دا عظمت ته ابو داود شریف کې روایت ته ابو جرائی جابر ابن سلیم رضی اللہ تعالی عنہ یو صحابی دی اغا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعرض وکو وی دا اللہ رسول ما تس نصیحت وکا پیغمبر علیہ السلام ورتسو نصیحتو نکڑی رنبانی نصیحت ورتداو کو ابو جرائی کنزل مکو کنزل نزان وساتا ابو جرائی جابر ابن سلیم رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی ما ته چې پیغمبر علیہ السلام د کوم ورځ نه ویلی چې کنزل مکوا وی د هغه ورځ نه به ما چاته کنزل نه کړی نه می آزاد ته کنزل کړی نه می غلام ته کړی نه می اوخ ته کړی نه می چیلای ته کړی اچھا ته می بیا کنزل نه کړی دویم نصیحت را ته دا وکړه ولا تحقرن من المعروف شيئا هیڅ و نیکی هغه معمولی مګاڼا اس نیکی معمولی مګاڼا وی اگر کو یو مسلمان روڑ سرا پرون تندی ملاوی دل ولی نی یو مسلمان سرا پرون تندی ملاوی دل دا نیکی مگوری معمولی مگانا دا لوی نیکی گانا او درم نبر نصیحت ورطا دا وکو ورفع ازارکا الی نصف سواقی خپل لنگ خپل پرتوگو دا دی پور تکا تر نصف سواق پوری نصف سواق پوری او کدا دومره نشو کولی نو کم از کم دومره خو خامه خو که جستا گیتای دی ستا پا لنگ کی خکاروی زما محترم بیوت اللہ نبی سو فرمائلی بیوت او فرمائلی چی دا خبره دا کار چی سوک دی چی دا غل لنگ دا گیتو نا پور تا نی بلکی خکتای وی دا کبر خبره ده دا د کبر والا کار دی تکبر والا کار دی او الله جل شانه تکبر نه خو زما محترمو پی د گیټای په پرتو کې پټ ساتل دا د کبر جنو علامه ده بل خلق دا و چیرې مون خدا د کبر د وجنه نخ کته کو د سخ کته شینا نه یو حدیث مبارک کی دی وی حق خبر نه منل دا تکبر دی حق خبر نہ منل دا تکبر دے تا تر پیغمبر حدیثونه بیان شول تا تا پتہ اوله گی دا ول خو نہ نہ پویته دا په دین کې عذر نه دی یو انسان د مسلمانانو په ملک کې وسی هغه د پر جہالت عذر نه دی بیا تا ته دا بیان وکړې شو تا دا حدیثم بیان شول د دې باوجود تر دې اهتمام نه کې دا خبر نه اندی تمر سره لیکي د الله نبی ابو جریت وی چې څوک دا سې کوي دا د کبر خبره ده د کبر والا عمل لو غره الله تکبر نه کوي زما محترم منګو تاسو
دا عزم او اراده کو دنن نبات چې هر ټیم کې زمونږ استاد سو گیټي نظم استاد په پرتګونو کې ښکارې زمام محترم خبره دومره سست قیدون ته انسان وګوري عمل مون ته معمولی ظاهرا ښکار کی لیکن دا ډېر خطرناک عمل لے بخاری شریف کی روایت سے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اگر اوی دے اگر فرمائی وی یو انسان او د قبر د وجن د تکبر د وجن به خپل لنگ اگر به پو خپو کے راخ کو زندگی ٹونا بے لاند ساتو وی اللہ جل خصف به الارض اللہ زمکہ کی جوندے ننیستو وہو یتجلجل الی یوم القیامہ اغوی تر قیامت پر قسمکا کے لاند روان در بخاری روایت تے بے محدثین فدی کی تفصیل کی چدا امام بخاری چدا کم روایت نقل کرے دے آیا دا مخینو متنو کی شوی دے کدا با دی امت کی دا واقعی شوی دے او کبات کی بکی نو بازی محدثین فرمائی چونکہ امام بخاری دا روایت دا بنی اسرائیل پا حالاتو کی راوڑے دے نو اغوی فرمائی چی دا بنی اسرائیل کې داسې او قصو دا واقعا مخ کې تیر شوی دا چې هغه د قبر د وجه نه خپل لنګې د ګیټو نه ښکته راښکو الله پاک ژوندې ځمکه کې ننه ایستو او تر قیامت پورې لاندې ځمکه کې روان دي. بعض علما فرمایي چې دا ممکن ده چې دا به دې امت کې وي چونکې الفاظ د ماضي حدیث کې ذکر شوي دي دا د تحقق الوقوع د وجه نه د دې کار واقع کېدل داسې یقیني دي لکه څنګه چې ماضي کې یو کار وشي اغه یقیني وي د دې وجنه ممکن در چې را بدی امت کی چې څوک د قبر د وجنه خپل پرتګو خپل لنګ لاندې د ګټونه ساتي نو هغه ممکن نه چې الله پر زما په ژوند دی نه باسي خو غره خبردار محدثین فرمای چې دا مخکینو امتونو کې دا واقعا او دا په خشوي د زما په کرم موږ او تاسو دې خبرې ته سوچو کو دا ډېر زیات ناکار عمل لے احادیث مبارکو کی سخت مذمت راغلے لے لہذا منگا تاسو دا دے خبر احتمام کو چھے منگ تاسو خپل پر تو اغد گیٹو نفور تساتو دا شیخ العربی والعجم او شہید اسلام شیخ الحدیث حضرت مولانا حسن جان المدنی رحمت اللہ علیہ یو بیان کی فرمائی یو ظلمی یو بیان کی دے تذکیروک لدے دے پر تک او لنگ دی گیٹو نفور تساتل لدے متعلق خبرم اکرلا ویروس تو راتے و قصد ویل چی مولانا سے خلق سپوگمیتا و فورا سیدر سپوگمیتا و خطل او تاسولا اسم دا خبر کرو چی پر تک کتا و پر تک پور گا مولانا سے بوی ماورت ویلی چی ٹک دا خلق سپوگمیتا و خطل و منگا تاسولا پی اسلام کی دوم را پایدو چی منگ تاسولا دا پر تک دا سیکور طریقم لانا دیز دا کری خلق سپوگمیتا و خطل منگ لے اسا پوری داز دا نکر چی زمان دین و زمان اسلامی تر پر تک ترلو سب طریقہ خود لینا ای بے مرتدی مدا خبر او کرلا کتا سو سپوگمی تا مخی جائے منگ مولیان بدا سپوگمی کم دا خبر اکو چی گوری پر تک دا با دیگی تون اکور تسا زمان محترم دی وعید تا خود تاسو سوچ وکی چی سمنا سخ وعید پا دی بانی بیان شوی ری لہذا منگ تاسو دی خبر دیر احتمام ہوکو دے خیال و ساتو دا خبر معمولی و نگرنو دا وعید منگا وہ انسان حیران پاتی شی چی دو پر سخ وعید چی اللہ با سر در رحمت خبری نکی اللہ با در رحمت پر نظر نبوری اللہ با در گناہون نپاکی او دا دے خلق پر و درنات عذابی ایک لنبالے دا لنبالے کس دا اللہ نبی سو کیا کرے دے المصبل ازار مصبل چی دا چا لنگ و پر تو دا زولان دا وقت دے گتونا لاندے هذا دې خبرې ته سوچ وکړو دویم کس د الله نبی څوک یاد کړی دی دویم یاد کړی اول منان احسان زباتن والا احسان جتلان والا هغه چا سره څوک احسان نیکو کی بے پداغی زباتن کوي دا مرض په زنانو کې ډېر زیات دی چا سره نیکی کړی وي خیګړه کړی وي معمولی خبره باندې څه افغان راشي جنگ جګړه راشي هغه د ټولو مر احساناتو ته شروع کی موږ در سره دا کړی او موږ در سره دا کړی دا ټول اٹول نے کئی پسیم مانی لوگ نظمہ محترم قرآن مجید کی اللہ فاک فرمائی ان احسنتم احسنتم لانفسکم کچر تتاسو نیکی کوئی احسان کوئی دا دخپل فائدے دا پارا کوئی بلچا بانے سے لذباتنا احسان کی تاو سا نیکی اکڑا خی گڑا اکڑا تاکہ بدل اللہ عجر در کی اگر بانے سے لذباتنا کی بدل خلچا لزکاة ور کی بے پداغی محسان کی مہد لزکاة در کردے مہد لدا در
الگم پرید اخپل نیکی پا بربادا ہوا. قرآن مجید کی اللہ فاق فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا لا تبتلوا صدقاتکم بالمن والاذا. اے ایمان والاو مباتل ہوئی مبربادا ہوئی اخپل نیکی اخپل صدقات پا احسان باتنے سرے او دانگی پا تکلیپو پا غورن سرے. لہذا دویم قصد اللہ نبی دا غسلور و عیدون مستحق سو کیا کرے رے منان چی خلقو تا احسان زباطنے کی اردو کی مقولہ دا وی نیکی کر اور دریا میں ڈال. نیکیو کو سنتے اور زبے چاوانے زباطنے مکہ دا اللہ دا غیبت لگوانے انسان بانے سر زباطنہ کی دا گرڈیر ناکار عمل لے. اور دریم نمبر دا اللہ نبی سو کیا کرے رے والمنفق سلعتہو بالحلف الكذب. اگا انسان چگا خرسون کے دے دا خپل سامان پا درو قسمون سرے پل سامان خرسی پل تجارت کی او دا غیر پار پا دروغ بانی قسمون خوری. نن سبا منگو تا سو گرو معاشرہ کیو گرو بازار کیو گرو کلی کیو گرو خلق لگی دی پل سودا گری کی پل تجارت کی لیکن معمولی معمولی خبر بانی پا دروغ بانی قسمون خوری. دا گرزو سخت گناہ دا سمرا صحو عید دی حدیث کرا گلے دی نورو حدیثو کی ام پا دروغ بانی دا قسمون مطالب جو سخو عید رنگ لے دی. لہذا دروغ قسمون نمنگا تاسو زان وساتو. علماء فرمائی پا دروغ بان قسم خوڑل دا دے گواری دنیا کسا کفارہ نشتا چی غادا کس تازیمہ و فارغ شی بس دا دی بارا کی با استغفار با وید اللہ نبا بخن غواری اللہ تم متوجیش اللہ تم جلگانی کی اللہ دا بانی رحمو کی و اللہ دی مات کی. گوری قسم پا دری قسم باندی دے یو تی امینی لغو وی یو تی امینی مناقدہ وی او دریم تے یمین غموس وی. یمین لغو کم قسم تا وی یمین لغو اغا قسم تا وی چی او انسان مثال پتو کا داغتا کیا کلام جوڑ شوئے دے پا ارا خبرہ کی دے واللہ چی واللہ چی بازی کسی داغتا کیا کلامی پا بازی دے یمین لغو تعریب دا کی جی دا چاہتا کیا کلامی اپاغی کی واللہ واللہ کی او بازی او امامان دی امینی لغو دا مانا کی چه انسان پر دیجی سیز بانی قسم بخوری چه دے پخپل نیت او پخپل زلکی بلکل سو پیس دے یقینی چه دا خبر دا سی دا حالان کی واقعاتا نا خبر دا سی نی خود دے پخپل نیت کی ٹک او درست تینو دیت امینی لغو ہوئی دیکی نو گناشتا دے و نس کفارشتا دے لہذا دیت امینی لغو ہوئی. دویم نمبر یقیت امینی غموس ہوئی غموس ویلے کی علماء فرمائی غفو ورکولو تا پا دروغ بانے چا قسم رو خدا یمینی غموس تے دا دی بارا کی دنیا کسا کفار نشتا بس اللہ نا بخن غوارا آخرت کی چچا سوک ماف نکڑے شو آخرت کی بدا دی پا بدل کی اگر انسان تر جہنم پا اور کی غفو ورکولے شی اللہ پا دی زمانگا استاسو حفاظتو کی. او درین نمبر اگر یمینی مناقدہ ہوئی یمینی مناقدہ و قسم تا ویلے کی یو انسان مستقبل کی راتون کی زمانہ کی دیو کار دا کولو بانے قسمو کی چی دا کار بزا کوما او یا دیو کار دا نکولو قسمو کی دا کار بزا نکوما نو چی دا کولو قسم کری بے با کار کی کوی نکو بے با دبانے دا قسم کفار رازی او کد نکولو قسم کری بے با کار نکی کوی کبی با دا قسم کفار رازی بے دیکھ گور دا مسلم دا کہ یو انسان یو ناپوی انسان دی یو نیکی بارا کی قسم کرد چی دا دی نیکی کار بزا نکو. مثال دیوی جز با خپل خیلی سا خبری نکوم یا با خپل مور و پلار سا خبری نکوم یا بزو پینز وقت موز نکوم دی گور دا نیکی دا کار نا قسم کو خوال. لہذا ردی بارا کی زنان دی دین مسئلہ دا ترمیزی شریف کی حدیث تے حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ فرمائی کہ چرتا چا قسم او خوڑو او بے دا قسم چکم مخالف کار دے اگا خیر و بہتر کارو یہاں دا پارا مسئلہ دار چی دے بدا قسم مات کے وہاں کار بکی. مثال یو انسان قسم او خوڑو زبا اندہ زمانہ کی خلی سا خبری نکو دا دا گناہ قسم دے لہذا دے بخ پر خلی سا خبری او کی لیکن اس پر قسم کفارہ ورکی. یو انسان دے دے گناہ نے قسم کرے چیزا با دا گناہ نکو دل پکار دی چیئے نہیں کی خوکت چرتوتی شولا بیا دے با دے دا قسم کفارہ ورکی سمرا کفارہ ورکی. قرآن کریم کے داغی بیان ناغلے دے قرآن کریم کے اللہ پاک فرمائی فکفارتو اطعام و عشرت مساکین کفارہ دے قسم لس مسکنان تا دوٹے مخوراک ورکوئی لس مسکنان با دوٹے مغوی تا خوراک ورکی کدانی او کس وکوہم یا لس مسکنان تا لس جوڑا جامی ورکوئی کدامنی او تحریر رقبتن یا ازادول دا غلام کنو خوراکم نشی ورکوئی
او جامیم نشور کولی نن سبا وقت کی غلام نشته دی لہذا درم مرتبه کی بیا سده فمن لم یجد فصیام ثلاثه ایام کچرت دادریس زونه دای بیا نموندل پدی وسطنات عمران خانید گرانید نشور کولی دغه به بدری و روجی نیسی خود عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ پر روایت کی سراغلی متتابعات دی روجی بنی سو پر لپسی بنی سو پر لپسی دی سر بیا یمین مناقضه چ کم قسم دے داغی بیا کفاره پدی طریق سر اداشی او د ذمہ و فارغ شی لہذا زما محترم زما در طول بیان خلاصه دا شولا چې دی حدیث مبارک کی دا الله نبی دا درې کسان یاد کړی دی او دا سلور خطرناک وعدونه داوی متعلق بیان کړی دی یو کار زمونږ استاد سو اغا د کولو کار دی د کولو کار دی پدې حدیث مبارک کې چې مون تاسو خپل گیټي هغه ښکارو ساتو خپل پرتو د گیټو نه پورته ساتو د دې اهتمام کو دا معمولی و نه غنو د دې نه غفلت و نه او دا رنګ د دې دوه کارون نظام و ساتو احسان باطل نه د دې نظام و ساتو او دا رنګ د درو قسمون نظام و ساتو الله جل شانه مونږ تاسو دغه ناکار ناکار و ایدون الله پاک زمونږ تاسو حفاظت نصیب کی هذا او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه.